قدرمنو دی وخت کې موږ موجود یو په خوازخېله کې د غټ اختر اولنۍ ورځ ده چې موږ قربانیان دي رش نشته خو د هغه باوجود هم چې دی مړ او د خپل ژوند هغه مزې چې دی هغه اخلي د کیمرې په ذریعه باندې موږ تاسو ته ښایو. عزتمند اختر شمانانو دی چې زیات کر خوشحالیږي د دوی د عمر هم دی چې دی کمی جوړي چې دي د هغې نه خوندونه اخلي راغلي دي دلته دوی موجود دي. قدرمنو ګوري اختر هم د دې ماشومان نه دي چې دې ډېر زیات خوشحاليږي هم بیا دې زنګوټو ته ولې چې کوم کرونا وایرس دا غېده وږي چې دې پارکونه بالکل بندي دا خلک هم دلته نن موجود دي کوم چې ماشومان نه غلي دي چې ورکوټه غونډې مې نه لګېدلې دا د خوړ سره دا غې نه خپل خودونه خپل ولې په پارکونو کې چې دي نو پابندیان دي د دې د وږي نه دوی دلته موجود دي. اچھا
بلکل دا دا خصوصا کو تاسو غوري عادي ته ماغه مشمانان راځي د کومه چې د پینځونه والا د 100 روپو پورې د دې مشمانانو نالي او وی زنګ دې دا دغه چې درم ډیر کم دي دا غي د وژن زیات مشمانان دل ترغلي دي په دې ځکه زنګ